هغه وای مکه و پچا چې و بشی پتا. عمران خان ته اوس خپل خلک بلا شول. پاکستان تل په افغانستان کې د کورنۍ جګړې ملاتړ کوه، اوس د نور ته خپل ټیم شي. عمران خان ته څوک اولی سبق ورکوي؟ د دې ټولو مسایلو جزئیات په دغه ویډیو کې کتلی شئ، نو ویډیو ضرور تر اخره وګورئ. د پاکستان پلازمینې اسلام آباد کې د سیاسي کړیو ترمنځ او همدار راز پر خواله رسنیو له تېرې اونۍ راهیسې داسې ګنګو سیدي چې د لومړي وزیر عمران خان او د پوځ د مشر جنرال قمر جاوید باجوه ترمنځ د پوځي استخباراتو ادارې یا آیس آی د نوي مشر په ټاکل کېدو باندې اختلافات پیدا شوي دي. د پاکستاني پوځ د رسنیو څانګې تېره اونۍ په یوه لنډه اعلامیه کې اعلان وکړ چې جنرال ندیم انجام د آیس آی نوی مشر ټاکل شوی دی. په اعلامیه کې هم دا راز راغلی و چې د دې ادارې اوسنی مشر جنرال فیض حمید د پېښور خلور دو قمندان ټاکل شوی دی. که څه هم د پوځ د دې اعلان څخه یوه اونۍ تیریږي، خو د پاکستان حکومت تر دې دمه په دې اړه کومه رسمي اعلامیه نه ده خپره کړې. د پاکستان د اطلاعاتو وزیر فواد چودري رسنیو ته ویلي دي چې لومړي وزیر عمران خان او د پوځ مشر جنرال قمر جاوید باجوه دوشنبه ماښام په دې اړه مفصلي خبرې کړې دي. ښاغلی چودري وایي چې د آیس آی د مشر ټاکنه د لومړي وزیر په اختیار کې ده، خو ټینګار یې کړی دی چې دې برخه کې د عمران خان او جنرال باجوه ترمنځ بشپړه همغږي موجوده ده. فواد چودري سه شنبه د کابینې له غونډې وروسته خبریالانو ته وویل چې د آیس آی د نوي مشر ټاکلو لپاره به قانوني تګلاره غوره کیږي. د نوموړي له دې سپیناوي وړاندې داسې رپوټونه و چې لومړي وزیر عمران خان له جنرال فیض حمید سره ګډ کار کې خوشحاله دی او غواړي چې نوموړی د آیس آی مشر پاتې شي. خو د پاکستان د اطلاعاتو وزیر وایي لومړی وزیر عمران خان به هیڅکله داسې ګام نه پورته کوي چې د پوځ مشرتابه پرې خفه شي، او همدا راز د پاکستان پوځ به هیڅکله داسې پرېکړه نه کوي چې د حکومت خوښه او رضا پکې شامله نه وي. د پاکستان پوځ رسنیز دفتر یوه اونۍ وړاندې په اعلامیه کې تایید کړې وه چې د سارګری ادارې آیس آی مشر جنرال فیض حمید وایي له دندې لرې شوی او د پېښور قلور دو قمندان په حیث ګمارل شوی دی. د یو شمیر لاملونو له کبله دا ګمارنه مهمه بلل کیږي. د سپتمبر په شپږمه کابل ته د نوموړي له ناندریو سفر او له طالب چارواکو سره له لیدنې وروسته د هغه نوم ډیر مشهوره شو. د ګڼ شمیر کسانو په اند د نوموړي دا سفر د یو بل هیواد په کورنیو چارو کې څرګنده لاسوهنه ده. ځینې اند د افغانستان د پنجشیر ولایت په جګړه کې د پاکستاني سارګرو ادارو د ښکېلتیا ادعا کوي. بل لور ته جنرال حمید داسې مهال په خیبر پختونخوا ایالات کې د پوځ تر ټولو لوړ پوړی قمندان ګمارل کیږي چې پاکستان حکومت وایي چې په قبایلي سیمو کې له پاکستاني طالبانو سره خبرې کوي. پر همدې بنسټ ویل کیږي چې ښایي جنرال حمید له افغان طالبانو سره د خپلو اړیکو له لارې پر پاکستاني طالبانو د یوې هوکړې لپاره فشار راوړي. په افغانستان کې د وضعیت له کبله اوسنی حالات غیر عادي دي. له افغان طالبانو سره د پاکستاني پوځ اړیکو او راتلونکي وضعیت له پامه نشي غورځول کېدی، خو د اوس لپاره مهمه پوښتنه دا ده چې د جنرال حمید ځایناستې به د افغانستان موضوع کې څه ډول رول ولري. بل خوا بیا پاکستاني طالبانو په خپل تازه بیان کې د پښتنو په اړه د عمران خان وروستۍ څرګندونې رد کړې دي او ویلي دي چې دوی موخه په ټول پاکستان کې د شرعي نظام رامنځته کول دي چې د قومي او ژبني تړاو سره کار نه لري. له تاسو مننه چې ویډیو مو تر اخره ولیده. پاکستاني طالبانو ته څه ویل غواړئ؟ همدارنګه د جنرال فیض حمید پر ځای د آیس آی نوي مشر ټاکنه تاسو څنګه ارزوئ؟ خپل نظریات مو راسره په کومنټ کې لیکلی شئ. تر بیا مو کله لاس پارم. د خدای پامان.